و یو ملا صاحب با د جمعه په تقریر کې خلق و تواز نصیحت بکو پا خود بکی نیوزلی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم پا دائل ذکر کرد بسم اللہ کی دا فیدہ دا دا فیدہ دا دا فیدہ دا ملا سیب دخلین یا اوٹکی ہوئے دا علکوی کسوب بسم اللہ وی پا دی دریاب دی ورزیخ پی بین لم دیگ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ امید کوم دوستان جی تاسو پر ٹک ٹاک طبیعت صحت میں بالکل خوی نو کومه چې تاسو ته ویډیو دا لګ شان ولیدا نو دا ټوله ویډیو ما تاسو ته بار راوړې ده نو امید کوم چې را سره ټوله وګوره او خوندونه ته واخلې او مولانا صاحب چې په دې کې څه ویلې دي نو د زمیدار د عقل د بخیران شو اخغه عقیدې ته بهران شي د پکې څه کړې دي او څه ویلې دي نو راځي دا ویډیو وګورو تاسو مو سره سي مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ یو کتاب تسهیل المواعظ یو ګټو ما هغه تسهیل المواعظ کې هغه واقع لیکل و یو مولا صاحب د جمعه په تقریر کې خلق و تواعظ نصیحت بکو په خطبه کې مې اوزلې د بسم الله الرحمن الرحیم په ځای ذکر کړ بسم الله کې دا فائدہ دا دا فائدہ دا دا فائدہ دا ملا صاحب دخلین یو ټکی هو الک وی کسوب بسم الله وی پدې دریاب دی ورزخ پی بین لم دی نو دا باندې دا خلق ساده غانی او چې رښتیا خبرې پدې باندې او دا مېرو پدې خلکو کې دین لکه مضبوط او پخته ساده غان نشته یو باندې سی برات جمعه تولار کې سینو کیشته لا به مانګی لا پیسې ورکړو هغه چې دا وره د استاد خدای را سره خو کچ دم دراته او دا خو چې زمم کری را نه پکشته والا اخلي کې اعظم کری یا نو چې دې طرف نه سنگ ته او دریاب ته ورسید وی بسم الله الرحمن الرحیم چو فکر نه او په دریاب ور روان شو او بالکل په پوره وخت خپم لا ماشاءالله اوس چې راځي بسم الله وی او په دریاب را پوری وځي او چې دې بسم الله وی په دریاب پوری وځي مې او دلې د خپل استاد جی ملا صاحب له ډوډۍ او جما سره بزي چې مونږ شو دواله روان شو یا دا دریاب غاڼې را ورسېدل ملا صاحب ټینګ بریکونه مختدي ورته وي استاد جی ولې راځه که نه وې کوم خوا وې زما کور خو د سیند نه پورې غاڼه ده نو وي صبر وکړه چې کشتۍ راشي که بې کشتۍ به څنګه ځو وې استاد جی تا دم نه خولی بسم الله والا هغه دم ووایه راځه پې مونږ غر کې وای مونږ غر کې استاد جی تا خولی د جمعه پرواز او قسم دی زما غ سوی موزم برازم پی وی چپ شا ازمون دا زمون خولی دی وای ما دی یو سړی ټلیفون کو وی سو دی پی غختا نو ما و ته ودی پاو خولا ما ته وی ته بیر الاو نه وای تا له ودی پی و یو وم ټلیفون کې بل زب بل سره کوم تاسو له ودی پی وای مې ډاکټر ته دا دارو لیکین ډاکټر ترې چې دا د و چې دا به له تو نه خوري اس کلم ما مریستی او دارو بدل ډاکټر خوري بیمار ته وظیفه بدل سوي ما ځکه نو ته مې ډاکټر ته دارو لیکې ورشه او پی سم نه نوالي او بیا ودا دارو په مېس کې راځي ډاکټر صاحب ته به را لور نه خوري ما په هغه سټیسکوپ برې دا ما زیګر وای یز به د ټولو مریضانو دارو به زخره به خدي وزنه جوړه ته دارو به زخره ما ته ویره جیزا من خو هغه خلی نه دی کنه او خدای پاک و دې خل کلمه نه درود شریف نه کنه مسلمان نه نجیب ما نو و دې پم په وای نه هغه مولا صاحب ته زمون هغه خلی نه دی ا مقتدیم سم مقتدی مخک شګه نه اوس تان غزه ال دپا ممبر یا اوس به عمل پنه کې سره په جګړه شو چې په جګړه شو اخر کې هغه مقتدی و ته یو استاد یې رهګا ما زده نه مخ کې او دغه بسم الله و کدی ډوب کړم مرزا او کدی ډوب نه کړم رازا یا رب سغه خدای راسته ده هغه مقتدی خو به مخ کې نه بلد بسم الله الرحمن الرحیم او چوفه کړي او نه خبر روان دي او استاد دې لا کلاس نو استاد دې لا سی ونی و وی رازا را پسه استاد دې غریب خپې را سلا سکیږي وی ټینګه کې خپې غوره غر کېږي مولانا اشرف علی صاحب دے کہ اڑے رکھ کو سبق بنتا ویلے او ای گورا چے چا دم خولے دے عقیدہ کمزور ہے
سټیټ نه نه دا خپيره پیراره پی پینې شتلې چا چې زکړې دې هغه مضبوط او کلک یقین نه پینې غروان دي روحانی اسباب دا مره تا علاج وخاو ډیر خلک و جیزو خصورت فاتحه پا مور چوب کم پا پلار چوب کم پا زوی چوب کم اخو نه جوړیږي ستا عقیده کمزور ده یقین مضبوط نه ده لین رسول الله مبارک فرمای آیت الکرسی وایا او چوب کا خدای به حفاظت کړي قسم ذکر دینا بهترین دم بلشتا ماسخوتان سملے ایت کرسی وایا چوب کا وا ستا دا کور پیغمبر وی پیغمبر خبر اکی جیسو شک کئی خدا ما پا خیال مسلمان بے ستا دا کور بم اللہ فیاد ستا بم دے گرڈ کی زی آیت الکرسی وایا خدا بستے حفاظت کی چی کم زی پوری رسے حفاظت پا دے کئی چی رازی حفاظت پا دے کئی واپسی پوری بڑی حفاظت کی آیت الکرسی وایا یقین لگ مضبوط او ٹیٹ و ساتا جدا دا حضور پاک دا خلی مبارک خبر دا او انشاءاللہ دا پیغمبر دا دے خبر دا الصادق والمصدوق رشتون دا او یقین غواری گواری بید یقین نکار نکی او سمیر کم دوستان چی دا ویڈیو بستا سو خشی وی مولانا دریس صاحب چی مونتا کم دا نصیحتون او کلا پدا کی اسو خبری حوی ہو کے چی پا ہر حال کی اللہ تعالیٰ تا توجہ پکار دا او پا اللہ پاک باندی کلک عقیدہ پکار دا جس ہم کی گی اللہ پاک کی اللہ پاک ما علاوہ ہی سوک ہم نشی کولی کو سوک اغواری اس تا سو عزت خراب کی یا تا اس تا نقصان ارسی اور اللہ پاک نغواری نو طول دنیا دی ریوزے ہی تا اس تا نقصان نشی رسولی او کا اللہ پاک اغواری ہی تا اس تا نقصان ارسی اور طول دنیا اغواری سی نرسی نو حقا بلکل رسی نو شیخ ادریس صاحب دغه څو خبرې تاسو ته وکړې او موږ له په دې باندې عمل کول توفیق پکار دی او د خپل زړونو ته دغه شیخ کوزول پکار دی. بله خبره مولانا ادریس صاحب وکړه چې آیت الکرسی انسان وي نو الله پاک انسان د هر مصیبت نه او هر آباد مصیبت نه په امن او امان کې ساتي. نو زما تاسو ته یو سپیشل درخواست دی چې آیت الکرسی خامخا خپل ماشومانو ته به یاد باندې وښایې او چې کله هم د کېږي نو د سورت فاتحې تلاوت کوي او ورسره آیت الکرسی هم وایي نو تاسو به انشاءالله د هر قسم آباد او مصیباتو نه او د غلاګرکو نه په حفاظت کې انشاءالله. نو امید کوم دوستانو چې دا ویډیو مو خوښ شوې نو تاسو د خپل ملګرو سره هم شیر کولی شئ او زموږ دا چینل هم سبسکرایب کړئ. ډیر ډیر مننه. د الله په امان.